صبح زیبایتان به خیر باشه به با ادامه برنامه صبح زندگی خوش آمدید بیشتر بدانید تا سالم زندگی کنید و هم میگم خوش آمدید به نبض سلامتی صبح و زندگی که در این لحظه هم هر روز دیگه در هفته سه روزش در هفته رستم همکارم همکار ما بخش پیش میوردن اما امروز به خاطر که رستم جان نامدن این خوبی و این خوشی به من نصیب شده که من بیام و بخش رستم جان پیش برم. واقعا دیگه هر کس بخشش دیگه من شاید بخش کمی کمیا کاسه خود داشته باشم هم دیگه شما بزرگواری خودتان باز بازم شما رو خوش آمدید میگم به نبض سلامتی صبح و زندگی با ما همراه باشین با دکتر سای محترمی که همین لحظه همراه ما هستن دکتر نور محمد غفوری متخصص گوش و گلو که میخوایم امروز در رابطه در رابطه با التهاب حنجره صحبتی داشته باشیم دکتر صاحب خیلی خوش آمدین صبحتون بخیر باشین تشکر تشکر از شما که ما رو دعوت دادی سلامت باشین حال میریم به طرف دکتر سای با سوالاتی که می داشته باشیم در رابطه با التهاب حنجره یا لارنژیت دکتر صاحب خوش آمدین صبحتان بخیر باشه بازم هم. استاد بسته معلومات رو با هم دیدیم و بسیاری از مواردی که برمیگرده به التحاب هنجره شاید کمی معلومات بیننده از این ما بد باشن اما میخوایم در نخواست شما یک تعریف کلی از التهاب هنجره بر ما داشته باشین بسیار خوب بسیار خوب معلومات بود چیزی که پیشتر گفتن او اول یو ځرهغه مې توضیح کوم چې موږ حنجره یا په اصطلاح تیبي لارنګس کوم د کسمه راښت نه فوسیه ده یی د کسمه په شانی مګردن واقعی است. دکتر سوی اکثر کسا هستن زیادتر همین ریزش میکنن از دکام میشن و سرم و خوردگی برشان با وجود میه فکر میکنیم که همین روی هم رفته اگر پیش رفته تر شد و تداوی خوب صورت نگیره التحاب هنجره باقی می میمانه حالا علایم اصلیش چی است؟ چرا آه. یک فرد دو دوچار التحاب هنجره میشه؟ خب اول اما علایم میشه خب پس اول میلت شما گوبتی مثلا بنده. شما بسیار خوب گوبتی که مردم که زکام و ریزش میشه بازم و بل اخرام او التهاب حنجره پیدا میشه او را به اصطلاح طبی ما او را اکیوټ لارنجایت رسمیږي علاوه میشه بسیار مهم, مهم خو نظر به ملت کوم نه و تکلیفه اس وو په صورت یومیا که بگویم ی تور مریضات احساس میکنه تکلیف درد یا گرفتگی وری د گلون احساس میکنه مهم. و دیگا تخریش او خراشدگی احساس میکنه اصلپا شکایت میکنه ووبله اخیرا دا تغیریا اواز ساوند تغیر میشه غدووش شکایت میکنه او بعضی تکلیفای دیګا مثلا تنفس مشکل پیدا میشه بعضی امراض دیګاسته کی د وخت کی خسن د خوردا کی تنفس میگیره یا اواز پیدا میشه کی په استلای تیبی ما ورا استرایدر میګیم و مه باشه او بصیرت عمومی مریض اساسی در اکثر امور انجایتی اساسی در دی وجود او ضعیفی او اتا حرارت وجودش بلند میره بخار پیدا میشه به یه شکل مریض مراجعه میکنه البته سو... خو یکی مریض شکایت میکنه و باز در معینا بعض چیز هسته که آدم باز اورا میبینه و امور تشخیص میکنه صحبت ما با دکتر استیو ادامه میدیم در رابطه با التهاب حنجره که موضوع کلی برنامه البته بخش نبض سلامتی صبح و زندگی هست دکتر استیو میشه در رابطه با انواع التهاب حنجره هم بگوین چند نوع هست خو بسیار خوب ا په ستر ټولو میه ګربو غویم ا التهابي حنجره را په دوو یسه تقسیم میکنیم یکی ما په اصطلاح حاد یا په اصطلاح طبي اکیوت میګیم و دی ګایسه کرونیک یا مزمن التهاب میګیم ان بس د می اکیوت کې استان بعضي انوای د گاسته کی ورما ا کورت لر ان جې تسمیږم کې په ډېر غوښلیم کې از زو کامو اچاشروم میشن یک نو دیګاست کې یک قسمت ی عملی ریکس التهاب می چې ماساب میباشه مساند ایپګلوټایټیس مپشتار زیګر کیننګاس اکثر د خورસા لا پيدا کوي <تصفح> او دیګر نه وي شاسته کی قسمتي لارنګس او قسمتي پاینی رای تناپسی مساب می میباشه لارنګ اترکیو برانکایټس کی یو یا بسیار عام خسن د خوردا زیات پيدا میشه او بعضي انوای دیګاسته کی و مربوط به بعضي خاص ا نوکرو مثلا ډیپټیريام یا کوم یو کومکرو بس وو مسا په میکنه دیګا انوای ش مثلا فنګل انفیکشن فنګسس کی وو التهاب بایسي التهاب حنجره میشه یی خو به حساب یا کیورت او کرونیک کی استان وو اکثر کی بعد از سي هفته زیات دوام میکنه اوره ما ب مزمن کی مزمن میګیم وو اکثر ش یلاته ش مختلف میباشه مثلا بعضی مردم سي ګريټني کې ښه يا مثلا اوازي اندر دره مغازاي او متخريش کويندار تنفس میکنه يا مثلا يک اوازي نامناسب يا زياد استعمال میکنه با صداي بلند صداي بلند به و پیدا میشود بعضی امراض دیگه هستند کی و مثلا مثلا اگر بګم تبرکلوز تی بي محبا. هم دل رنګس بایسه التهابي ګون میشود و قسمتي كرونيك یک لانجه خیلی پیش رفته, پیش رفته صورت بگیره. حالا دکتر صاحب شما در سنین هم گفتین که مثلا به بعضی از ارتحاب هنجره اشاره کردین که به مثلا تفلا زیادتر برمیگره که اونا زیادتر دوچار میشن. با بزرگ سال چگونه از تفاوت بین اینا چگونه؟ مثلا نزد اطفال چگونه با وجود میه؟ نزد بزرگ سال چگونه با وجود میه؟ تفاوت هر بسیار خوب حل. سوال هست. بس تشکر از سوال شما. ا د شمه مه پامیکې امي هجمه داخلي لارنگس کې از خرساله واز کلانه پارک میکنه مثلا د خرساله اگر کم التهاب پیدا مېشه او بسیار یو مشکلي کلان پیدا میکنه راي تنفس بند مېشه ور د کلانه التهاب مې بشه او به تنفس اوقدر زیات تاثیر نه میکنه بعضي امراض اس ما بشتر ذکر کني مامي اکیوت لار اپیگلوټایټس کی یو مرزي خطرناک باید بگویم خوسه <خصوص> دا د تحفسلګي اکثر پیدا میشه مثلا بعضي وخت د پتن خرسال مشکلي تنفس پیدا میکنه یا کاواز د تنفس کی میکنه کی داخل میکنه یک آواز پیدا نشي کی ما استرایډر میګیم وا دیګا مریض نارام میباشه استراحت کردنه میثانه ی بهسار یک موضوع مهم است م په دربه یب په ما کې یک موضوع عادی نستانه یره پوري به یک مرکزی کی وسایل او سیستم د اشتباه چرکی یک جدید مراقبت ضرورت داره و دیګا کې ما پشتر ګوپتم ما هم یک اصطلاح دریم په اصطلاح خراسک میګین کی بچا आवाज تغییر میکونه و صلفه میکونه لرنګ او ټکيو برانکایټس هم یک تکلیف د خرساله پیدا میشه و بعضی وخت ته و یو як تکلیف اسکی اگر د وخت شته دا وینه شوه امکان درمو تنافس بند شوه او به یې مرغي او خرسال شوه ازي خاطر ما میخواستین کی ذکر کونیم کی د خرسالا التهاب حنجره کی اس بسیار مهم است او یو یک بسیار یک توجهی جدي زړه ته هلا ډاکټر سمې خو کوته مختصر اشاره داشته بشین برای راهای پیشگیری از التهاب حنجره اې <ای خو ایتور یو مشخص چیز خو ما درو نه داريم خو البته ما مثله کې ما پشتر غوپتم امې التهابات اکثره ازو کوم ریزه شو التهابي بالي تنفسي امروي تنفسي شروع هميشه کې او مثلا خسن د مو فاميله کې یو زرا وزي خدایش خراب ميباشه ریزا uh, سین نه مخرا مقاومتش کم نه بشته او زیات پیدا میشه د موسمه زمستان ای زیات مشه ازو باید یو ذره تواجود داشته باشه البته یو ایکسرسایز ورزش بسیار مقاومتی وجوده بلند میبره یی کومک میکنه یی چیزه کی یکه م دربرای که موږ له خروپاي تنفسي چې لا وګورې کړه دنه سلامت باشید ډاکټر محمد یو یو شی یو یو شی دیګا بیا وخښین کی ما د پښمه راګریپتم ما شما مثلا ژوندۍ مشترک دریم د دا یو ژوندۍ بسیار مردم د یو خانه ژوندۍ میکنه اگر یو نفر مساب میشه بسیار با اسانی به دیګرات تن... سرایت میکنه اگر مثلا کوم بچا مساب به التهابي تنفسي میباشه و ممرېزو باید تات شوه غذایی <applause> جدا کنه یک از دیگه باشه تا دور نگاه تا دیگه سلامت باشین دکتر سای وقت خوش بر شما میخوایم سلامت بس بس. باشین تشکر از اینکه برنامه های ما را برای دیدن انتخاب کردین اگر علاقمند برنامه های قبلی ما هستین پس اینجا را کلیک نماین اگر دوست دارین برنامه های بعدی ما را ببینین پس اینجا را کلیک نماین و اگر میخواین به چینل یوتیوب آریانا تلویژن بپیوندین پس همین لحظه سبسکرایب کنین